بیا هم خړه غلاس قدر مونږ لیدونکو ژوند سحر خبرونه ګوري په ژوندۍ باندې خبرونه تاسو خبرونه ده لیدونکو مخکې هم یادونه وکړ چې مولای صاحب ګلغنی وای صاحب براسره په نوی خبرونه کی وی ننبه زول حجې ته لس ورځو فضیلت باندې غیګو د عرفه دورې فضیلت باندې غیګو د قرباني په حکم باندې غیګو تاسو هم خبرونه تر پایو ګوري خبرونه تاسو خبرونه ده خپل قدر مله متخرغلاسه ولاد وکي شيائسته ګلوورين سحر به پيل کړوي او ایسب سړي مشه په خير راغلي خبرونه ته هر کله راشي مننه الګوزاي صاحب تاسو ته تا... تاسو ته ليزون نړۍ واليزون توليزون کې کتون کتون درنو تخنیکی همکاران تخپل سلامونه لیکه لورنه کوو ولاد وکي ښه سحر او دا بهترین اورزې په خیر خوشاله سره پیل کړی و کوره با ته الله ما باد لره خوشاله اوسې چې راغلی وي خبراونت اولي صاحب کچه مونږه تاسو په ديني موضوع باندې غږیږو نو ډیر وختونه ساعتونه بلګیږي خو به هم د عامه پوهیب خاطر باندې دونکو سره څو ګټوري علمی ديني معلومات شریک کوو علاده جر در کې چې راغلی وي خبراونت او د عرفه د اورزې مبارکي هم درته وو ډېر مبارک وي ورابوشدي پختنه تا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحميد العزيز الودود الصلاه والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم <coughs> والفجر وليال عشر او كما قال احتراما لكزيسه مننا تاسنه چه بهتري نورز كتابي بهتري موضوعه نكرا او دي دي پرچ عامه په هاوي ويشي او خلق د دې ورځ په فضیلت باندې پوهیږي اگر چا علما او په خود خط... خپل خطبو کې د جمعې په ورځو باندې علا و د جمعې د ورځنا په نورو خطباتو کې علماو فرمایلي او علماو دغه په هوای کړي خو بیا هم تاسو د میډیا په برخه کې د میډیا له طریقې خلقه د خدمت وړاندې کو الله تعالی تاسو ته اجر درک کړه cool. الله کو زيسم محترم معرفي ورځ بیا دا غدي له سورہ ذل حجج چې د ډېره معزمی او رزي د دنیا الله جل وعزا د دې روز باندې قسم خوري اگر چې الله جل وعزا قسم خوڑل ته ضرورت نه لري هغه مستغنی ذاته خو لیکن قسم الته خوڑل کېږي چې یو شی معزم وي الله په هر شی باندې قسم خوري چې هغه الله ته ډېر محترم وي و ی دینه معلومیږي چې دا د ذل حجې لسورز جديده دی الله په نسبه د دي ډېر معزز م او مکرم ورزیده الله په دغه روز باندې قسم خوري قسم یا د وی چې والفجر و لیال عشر الله په سبابه باندې قسم خوري او په با لسورز باندې قسم خوري پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان دغه لسورز نمراد د ذل حجې لسورز دي چنه قوم تاسه پک رواني اونني نه هر ورځ دي سبب ان شاء الله لسما ورځ وي د دې ورځه يا د لس ورځو فضیلت پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې ما من ایام الا عام الصالح احب الیه الاله تعالی من هذه الايام یعنی العشر پخ پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تا ندې غورا عمل کول یا الله تا, عمل تا غور عمل هغه په دغه لاسو رز کیدی ان شاء الله تدیر غوره دی الله تا فضیلت لري الله ډیر مزيد ثوابي باندې ورکوي هغه دغه لاسو رز دي نو د دغه ورزو فزیلت بیانول ډیر عميق بحث غواړي ډیر عميق موجوده خو لیکن دا, دا هغه ورز دي چې دغه ورز باندی د هر عمل ثواب الله په څو چنده ور کوي او الله جل وعزا په دغه ورز باندی دغه ورز په فزیلت باندی قسم یا دی او وایي چې دا ورز بهترین ورز دي <تصفح> د دې فضیلت د دې وجنه د چ په دغه ل څورزو کې دی الله عزیمه فریضه ادا کیږي او بل فضیلت په دې دی چې په دغه ورزو کې د مسلمانانو د خوشحالي دو ورزي راځي چې او د عرفه ورز دی او بل د اختر ورز دی نو دې وجنه الله جل وعزا د دغه ورزو فضیلت د دغه ورزو حجرو 11 ډیر لور بیان کړی لیکن دلتا د مونږ تاسې یا اوڅا عام په هوی دي کوم والدي وجنا یا د په هوی دي کوم والدي وجنا د غورز زمون تاسنه په غفلت کیتی ریږي یا خپ په هیغو غافل ازان پکیا چو چې دانه د بکار د مسلمان لپاره منحت المسلمان زګه چې الله جل وعزا مونږ تاس لپاره یو غنیمت راکړي الله مونږ تاس لپاره یو ژوند راکړي چې د هغه استعمال یا د هغه استفادہ په خپل ځای کې وشي د هغه لپاره الله متعال تاس ته قسمه قسم لري خپله د هغه لپاره الله تعالی متعال تاس ته قسمه قسم اوقات راکړي ځین ورځې مشخص وي ځین وختونه مشخص وي ځین میاشت مشخص وي لکه په میاشت کې معزز میاشت د رمضان المبارک میاشتې په ورځ کې بهتري ورځ احمدغه لس ورځې د حجې چې مون تاس په فکر وایو او الله دې مون تاس ته پدې کې د عمل کولو توفيق راکړي امين دا هغه ورځ دی الکوازه محترم چې دا لاړ شي د تر لاسګول به ډېره سختې زګ چې انسان په خپل ژوند باندې اعتبار نه لري چې ترڅو وخت به ژوندې وي او ترڅو وخت به د ژوند کې ژوند ولري یا ژوندو کې نو هر انسان د پاره بل اخز د مسلمان لپاره ضرور داده چې د ژوند هر سانيه ځان لپاره غنیمت وبلی او به هغه کې د الله رضا ترلاسه کې یا هغه عمل وکي چې هغه عمل د الله د رضا سبب ګرځي د مسلمان د لپاره غفلت کول یا په غفلت کې وخت رول دا ضروري نه دی او بل اخس په دغه سی ورزکه چې دا ورز دي الله په نز معزمي دی الله په دغه روز باندې قسم خوري الله په دغه روز باندې قسم یادوي چې زما د قسم په دغه نس ورز باندې نو دیره معلومه چې دا الله ورز دي الله په نز ډیر معزمي دی نو الکزیص محترم دا ورز ډیر بهترین ورز دي او په دغه ورز باندې چ انسان یو عمل کوي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې په دغه ورځ کې یو ورځ روزه ونول چې دی اول نطر لسم بوري کیږي یو ورځ روزه ونول الله جل جلاله دی 260 روزو اجر الله ور کوي سبحان الله که څوک یو ورځ په دغه 100 روزو کې یو ورځ روزه ونیسی الله دی 260 فضیلت الله ور تلیکي تر دې غټ فضیلت په نور روزو کې نشته یا خو دی رمضان دی چې هغه مستقل دی الله فریضه دی او هغه په هر مسلمان باندې فرض دی دغه ایس سنت عمل دی دا نفلی عمل دی او انسان چې الله تعالی د کېګې په نفلی عمل باندې نږدې کېږي دی الله تقرب چې حاصل کېږي په نفلی عمل حاصل کېږي چې انسان غواړي الله تعالی نږدې کېږي دی الله رضا تر سره کې هغه په نفلی عبادت سره کېږي فرض خو دی الله فریضه دی هغه کستا خو خوي کوي کوي وي هغه کستا رضاوي کوي کوي وي لکه چې دی الله فریضه دی خو لیکن کثیر د غواړي او مسلمان د مسلمان په صفت الله تعالی نږدې کېږي دی الله تقرب حاصل کی دی الله رضا حاصل کی نو هغه نفلی عبادت چي روزه دا نفلی عبادت قيام الليل دا تهجد دا نو دی و جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چي دی ذل حج دی لس ورزو یو روز روزنی ول د دوم یشتو معادل دا سبحان الله ډیر زیاته مننه ولې سب کور عبادت خوشاله وسي چي راغلی وی خبرونه دا د عرفی دورزی فضیلت څو دغه پردی وګاکئ مهرباني وکړئ جناب کوزای صاحب عارفه او راز هم د غولس روزو یو حصہ دی چې نن الحمدلله دا عارفه او راز دی دا عارفه او راز فضایل هم ډېر زیات دي اول دا دې چې عارفه او راز روز نه ویل پایغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر هغه څوک چې د عرفه په ورځ روژه ونيسي الله جل وعلا د یو تیر کال او د راتلونکو کال ګناہوںو څخه معاف کوي سبحان الله دومره غټ اجر او فضیلت لري نو دلته د خلکو په ذهن کې دا سوال پیدا کیږي چې یو انسان خو که ګناوه کوي تیر کال کې ګناه تر سره شوی دی دا به الله معاف کړي خو راتلونکو خو انسان ګناهونه د کړي دا به څنګه معاف کړي نو علماء دین دا س جواب کوي چې الله د تا دي ګناه ورکول توفيق نه ورکی وی راتلونکې الله د دي ګنانه بچ ساتي حکمت داري نو د عرافه دی ورځې روزنه ول دا سنت عمل دی دا مستحب عمل دی په دی باندې الله انسان ته ګناهونه معاف کوي د انسان درجات بلندوي انسان ته ډیر زیات ثواب ورکوي خدا د چا دی پاره دی دا د هغه چا دی پاره چې هغه په حج مراسم کې نیوي دا د حاجی دی پرم د څوک چې الته حج کوي اوسبو الحمد الله حجان په عرفات ته لیوي عرفات ته بزي نو دا د هغه کساند پاره دی چې هغه د حج په مراسم باندې مشغول زکه چې د ورځې یو نوعه څه دی عبادت ته پدې کې مشقت دی څند وبکوي لوګ وبکوي است مانی وبکوي او دغه کچیرته حاجی وکي هغه دی فرضي اعمال نه کیږي او سقط کیږي نو هغه کسان چې حج تنه دي تلي یا په حدود حرمو کې نه دي یا په حدود حرمو کې دي, حرم دي، لیکن فرضي حج کې نه دي یا د حج مراسم کې نه دي مشغول د هغوی لپاره د روجا سنت طریقې چې وني ولشي الله ډیر اجر او پاداش به ورکوې یوم sure. ازو بله خبر دا دی چې د عرفه دی ورځه فضیلت پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي واي ما په هېڅ ورځ شیطان دومره ذلیل دومره خار دومره بدبخت نه درلې کدی عرفه ورځ میچل دی ولې عیلت څه دی عیلت جنای پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې عیلت دا دی چې په د ورځ چې کله شیطان عليه اللعنه دی الله رحمتونه ګوري د الله تعالی انوار ګوري چې په مسلمانانو باندې وریږي نو د ډیر خوار کیږي ډیر ذلیل کیږي بس پزمه کړنه وځي وای چې زما د یو کال زحمتونه په بوله هوښول مجسم را زحمت کړي وو څومره مې انسان باندې کار کړي وو الله په دغه ورځ باندې هغه څکل ورته معاف کړ سبحان نو په دغه ورځ باندې شیطان ډیر خوار او ذلیل کیږي ډیر منان ولای سيب چې راغلي وي خبراونت کورابات خوشاله اوسي چې د عرافه د ورز فزیلت باندې وګغېدل لندشان د مې ته په همزو خو پختنه داده کوم اسکار باید په دغه ورز باندې تر سره شي یعنی عرافه په ورز ترسو اجر او ثواب ټول مؤمنان وو ګوري ډیر منانہ کو چې راغلي وي لیدونکو ته لندشه یو دداقي وخت لري بیا به د مې ته هم لښ مېرباني مولاي سي ماننه لا کوڅه ده د دې ورځي اذکار او فضیلت البته په دې لس ورځو کې مکمل چې د حل حجې لس ورځ دې پدې کې مکمل اذکار کول دا ډېر اجر لري پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې ولز لس ورځي کې به تاسو اکثر سبحان الله لا اله الا الله الحمد لله الله اکبر استغفر الله دا په دې لس ورځي کې مکمل اذکار کېږي د دې اجر او فضیلت او پاداش د الله په نظر دی او خاص کر بیا د عرافې په ورځ چې کوم مخصوص ذکر دی هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دغه ورځ د دغه ورځې یو خصوصیت خوده دی چې هغه دعا قبليږي او بل پر امر سم فرمایي چې په دغه ورځ باندې چې ما کوم ذکر کړي او زمانه مخ کې انبيو کوم اسکار کړي هغه دغه ذکر دی چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دغه ذکر پر دغه روز باندې ډیر بهترین ذکر دی ځکه چې پیغمبر علیه السلام هم دغه ذکر کړي او نور انبیا او چې د پیغمبر علیه السلام نامخ کثیر شې ودی هغه هم دغه ذکر په دغه روز باندې کړي او دغه روز مخصوص ذکر او یا چې پیغمبر علیه السلام نقل شوې ذکر دی هغه هم د ذکر دی چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له, له الملك و له الحمد و وهو على كل شيء قدير دا ذکر په دغه روز باندې بهترین ذکر دی او دا دی پیغمبر علیه السلام مسنون ذکر دی او هغه ذکر دی چې د احادیث کې نقل شوې دی او ثابت دی پیغمبر صلی الله علیه و سلم نه په حدیث کې دی دا هغه ذکر دی دېرمان کورابات خوشاله اوسي چې راغلي وي خبرونته بیا په خوخوګي یعنی همدردی باندې به هم, با هم وغږی ګولې دونکو تبه دامه په هوای په خاطر باندې دونکو سرت څو علمي او ديني مشروعي او سرشریکه کې الاده اجر درکې چې راغلي وي خبرونته قدرمن درې دونکو لاند شاندې ته همزو او به هم خبرونه مهروي مخصر پات شي بیا هم خره خلاص لدونکو ژوند سهار خبرونه ګورې په ژوندۍ باندې مولاي سي ورسره فناني خبرونه کړي مولاي سي مهرباني مونږ د عرفه د ورځې فضیلت باندې غږیدلو بل پښتنه داوه چې په دغه مبارک ورځ کې خواخږي یعنی همدردی په دغه ورځې کې بیت څنګه ویو مؤمن مسلمان سره مهرباني لکه <coughs> څنګه چې مولاي جناب وکړې سي بيغمر صلى الله عليه وسلم فرمائي جي دا ورز بهترين ورز دا او پا دا ورز كي دا مسلمان دعا قبل جي عليه السلام فرمائي جي خير الدعاء الدعاء يوم عرفة بهترين دعاء, دي دي ورز دعاء دا عرفة دا دعائي دعاء دا این غورز دایی چی پوده الله جل وعز عزا مسلمان دعا قبله نو دعا الله قبلوي و دعا شراط دعا اصول دعا که استمره عاجز ال کوزی سبغه الله تعالی منظور عاجز کل رازی انسان ده الله په عبادت کې مصرفي نو عيلتي دا شي عارفي پر رز او سړي مسلمان روژو نسي او یو خدا د پیغمبر صل الله علیه وسلم فرمایي کنا چې دغه کسان دعا الله نردوي یو د هغه ویناو څوک دی؟ روزه دار چې د روزه دار دعا الله قبلوي نو د ورځې سره سره د عرفه دی ورځې دعا هم مستجاب ده شي هردا چې یو مسلمان هم روزه ونيسي او هم د عرفه ورځې الله ته دعا وکي نو دا دعا الله قبلوي نو زمما پټولو ولیدونکو هیوا دوال باندې دا غږ دی چې نن د هیوا د صلح د پارا د امنيت د پارا د اقتصادي بد وزد نه دیوتل لپاره ټول ملت اسلامته دعا وکي زکه چې دا, دا هغه چانس د الله را کړه دغه چانس نه باید عظيم استفادہ وکو دعا وکړو خپل ځان لپاره خپل اهل لپاره خپل عيال لپاره د ټول امت اسلامته لپاره خاص کار زمونږ ګران هیات لپاره نو دا دی عرفه دی ورځ د دعا خبرد چې الله به د غرس کې دعا قبلوي او بل في صلى الله عليه وسلم فرماي: "ما من يوم أكثر أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي الملائكة فيقول ما زاد هؤلاء". هذا غورز، يعرفي لك لكوزيس محترم دادي بخني أو دي مغفرة رزدي. الله جل وعز، خبل بندة مغفراتك. خبل بندة بخي. دا خبره بار بار ما کړی دی بیا الحمدلله په تکرار سروایم چې الله جل وعزا دی بندې لپاره دی بخنی او بهانه لټوي چې ځما بندې یو څه عمل وکړي چې هغه دی بخنی ذریعه او سبب وګرځي کوره یو دی هغهونه د عارفي ورزدي چې د عارفي ورز, ورز ک انسان اطاعت وکړي دی الله بندگی وکړي الله ته په نفل عبادت باندې ځان نګړي کې الله ورته څه کوي الله ورته بخنه کوي نو دا ورځ دل کوزی محترم د دې بخنی ورځ دی په بل حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عبد الله ابن عمر ده هغه حدیث راو دی پیغمبر علیه وسلم فرمایي چې د چا پزله کې چې یو ذره ایمان هم وي په دغورث الله اوت مغفرت کوي سبحان الله ذره ایمان ذره ګورډې رکم سیز دی چې حتی په مایکروسکوپ کې هغه معلومیږي خو لکه پيغمبر علي سلام فرمايي چې کچا پزړل کې زره ایمان موجودي الله د تمغفرت کوي په دغه ورز باندې نو دينا بلا بهترينا وعزيمه ورز تر دي د خوشالي ډکه د خوشالي ډکه ورز بل مسلمان لپاره نشتا ځکه چې هم مغفرت کیږي هم دعا قبليږي او هم د الله رحمت انوار ورېږي نو دادي الله ډېر غټ احسان دی په مسلمان باندې هم مخ کې ما اشاره وکړه چې په دا ورځ باندې شیطان ډیر ذلیل وي ډیر خوار وي ډیر بد حالت کې قرار لري یوازنی عیلت دی هاغه پیغمبر سلام دا فرمایي چې دی هاغه یوازنی عیلت د الله انوار ګوري دی الله مغفرت ګوري خپل بندگان ته چې څونو مغفرت کوي خپل بندگان ته او څومره بندگان د جهنم دی اور نخلاصي په دا ورځ باندې نو دا د الله تعالی رحم وکرم د مسلمان باندې دغه ورځ مونږ تلا کړې او الحمدلله نن مونږ تاسې په دغه ورځ باندې دغه ورځ کې قرار لرو الله دغه چانس ما ته او ټول مسلمانانو ته ورګو شو حياتي الله دې دغه ورځ دې اعظم استفادې تفیق ما ته او ټول مسلمانانو ته تا تاسې نصیب کړي الله دې جردار مننن د خوخګي پاړه باندې اوږې ایدلو چې په دغه مبارک ورځ کې څو کو bait مګو تاسو ها مننن لګزایсед خوخګي یا همدردی د د مسلمان د پاره یو اصل دی مسلمان باید مسلمان سره همدردی ولري مسلمان باید مسلمان سره تعاون ولري همکاري ولري الله جل وعز فرماي بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى تاسید یو بل سره پونیکيو کې په تقوا کې څه کوي تعاون کوي همکاري کوي مسلمان باید بل مسلمان معاون شي د هغه لاس نیوویو کې د هغه تعاون وکي د هغه مشکلات او د حد په وس کې څومره چی په وس او توان کې وي هغه مر همکاري ور سره وکي او دا د اسلام اصل د شریعت اصل د ا د محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام د خوخ شریعت یو اصل دی چې مسلمان باید مسلمان سره همدردی خوخږي ولري دا په تورې عموم دی خو بل اخص بیا په دغ شوو روزو کې یا پر رمضان المبارک یا دغه سي مذهبي ورز چې متصل وروړي وړ کې اختر دی دلوي اختر دی دی عرفي ورز دی دا د مسلمان لپاره د خوشاله ورز دی دا د مسلمان لپاره ډیره بهترین ورز دی نو په دې ورز کې د مسلمان سره خواخوږي کول د مظلوم مسلمان لاس نیوي کول د مظلوم مسلمان سره همکاري کول دا اصل ده. ده ده. همکاری همکاری دی را به شو دی ته چې همکاري پوسټ ډول دی کوم همکاري باید وشي همکاري په دې معنا نه دی چې سړی بستانه ورشه یو چا تل زره افاني ورکه چې دا واخله د مت اثر همکاري د نور پروا ما ساته نه همکاري څه چې د انسانيت مدعا ته چې انسانيت غواړي هغه همکاري باید وشي یو مسلمان عزت ساتل یو مسلمان ابرو ساتل د یو مسلمان د حریم نه دفاع کول د همکاري دی همکاري تنا مالي همکاري نشکې دی چې مونږ یو چا سره مالي همکاري وکړو پسوی چې مخ خپل واجبات خپل فرزي ادا کړه نور کاه غ باندې هرڅه کې زم ما کارنشته پکه نه همکاري په دې معنا چې په هر بخش د ژوند کې د یو مسلمان ته خیر رسول د دا همکاري دی الله فرمایي وتعاونو علی البر په نېک هر هغه خیر عمل ته ویل کېږي خیر عمل یوه د سلوک کېږي نې کول کېږي نو بیا اوس وخت کې چې د همکارې مقتزا کوم دی د همکارې وختنه کوم دی اوس وخت کې باید مسلمان د مسلمان سره په اقتصادي حالت کې همکارو شي ځکه چې نن سبا زموږ تاسو اقتصاد خراب دی الله دې زړه جوړ کړي خو لکه نه هغه چوک چې تجارت دی هغه څوک چې الله ورکړي هغه څوک چې سرمایل لري هغه باید په دې بخش کې د مسلمان سره د خپل ګوانډي سره د خپل رور سره ډېر همکار وو شي ډېر معاون وو شي د حد نه پورته باید انسان د مسلمان سره همکارې وو کې په دې وخت کې ځکه چې هر مسلمان اوس د مسلمان همکارې ته اړتیا لري هر مسلمان د مسلمان همکارې ته ضرورت لري کوونشي الله وبې مؤاخذه کوي الله وبختنه کوي ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مازال قدمه ابن آدم ابن آدم بخبل قدمونه پورته نه کوي قیامت پورز تر څو چې 50 شیا نه پښتنه ترونه شي هغه 50 شیا نه کې جناب الکزی سب یو مال دی الله فرمایي په پی... الوب پښتنه کې چې ما تا, تا مال درکړې وو په کوم ځای کې د استعمال کو یا دغه مال د کوم ځای پیدا کو په کوم ځای کې د استعمال کو نو دا غمال چې الله رکړې ګور ادا دي الله نعمت ته تجارانو ورونو په داس باندې غکو ما چې الله کوم سرمایه درکړي الله کوم نعمت درکړي دا دي الله نعمت ته د دې استفادہ په صحیح ځای کې وکړي نن دې ورځ د چې د مسلمان مظلوم رور لاسنیوي وکي نن دې ورځ د مسلمان رور همکاري وکي یو یتیم بچي د یتیم پلاسبه سر باندې لاس تیر کي د یتیم دپار کاله وکي د یتیم دپار د اختر مې و برابر کي لکه څنګه چې ستا اختر په خوشاله ترې همداس د یتیم محترم دی نو چې خپل ځان دپار ته څخو خې هغه باید د بل مسلمان رور دپار بل اخص د یتیمان دپار زکه چې زموږ تاسې وطن کې یتیمان و کوند ډیره زیات دي نو بس نو هر تجارت بن निजामه دا غغ دی چې د هر یتیم لاس نیوي وکو د هر کونډې لاس نیوي وکو زکه چې صد زان د پاره خو خو هغه مسلمان لپاره خو کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای امام بخاری دی حدیث روایت کئ په کتاب ایمان کې چې د کامل ایمان څخه تر نه دی هغه څوک چې صد زان د پاره خو خو, خو د بل مسلمان لپاره خوخ نه کی نو زه او ته ځان دې په لاره د خوخه وچی د اختر کز ماخه کالی وی زما خد سرخانی زما خمي ووی نو د یتیم لپاره هم د خوخو بيدون دې یتیم نه ها غونډي چې زماسته ها غونډي د سبا او بیگانه لري ها دې پرم د غواړو ها غ یتیم چنی لري ها دې پرم غواړو ها غ کند چنی لري ها دې پرم غواړو نو دا همکاري دی او د اسلام یو اصل دی د اسلام یو جوس دغه مسلمان د مسلمان د بصره همکار وی چنندغه همکاري زموږ تاس نه پات دي الله د مونټنسب کې اولاد زموږ تجارت او مونټنسب کې چې پدې کې ډیره زیاته ونده د تجارت او د هغو قسم دي چې هغه ته الله ورکړي او درتواي مدرباني غږم دي چې الله به دغه پوښتنه کوي او دغه پوښتني جواب ځان دی پاره دی الله پهن سپیدا کوي مانا مولای سیف چې عراقلی وي براب شو بلې پښتنه ته د قرباني حکم صده فضیلت صده او د نړۍ مسلمانانو ولې قرباني کوي مهرباني مننه لکه زیس قرباني یو فلسفه ده چې د مسلمان سره همکاري کوي تعاون کوي په دې معنی چې قرباني, قرباني, قرباني و شنو حقغه به هټمن تقسیمي کوي علماء فرمایي چې استحبابي مسله ده د قرباني کې چې د قرباني هغه خدره حیثیت شي ځان لپاره د اقربا او د لپاره او د مسلمانانو لپاره نیو فلسفه وحیک مې د داريجه دا دا مسلمان سره به کې همکاري او تعاون کېږي د تعاون یو جزء ده هم دی اول دې قرباني فلسفه د قرباني تاریخ پیغمبر علی سلام فرمایي دا اساس دی جد د ابراهیم علی سلام سنت دی چې الله جل وعلا ابراهیم علی سلام په امتحان کې راوستو او دا امر ورته وکړي ته خپل زوی قرباني کې هغه خپل زوی ته وایي چې ما خوب له دل څخه کومه قربانک قربانیکوما نو الکوزیسب سره د حیران شي په تحیر کې راشي شي پیغمبرانو ایمان او ل الله اطاعت ورشي الله ورته وای چې ستا زوی باید قرباني شي د چ خپل زوی ته راځه خبره کوي د زوی نه د خبر نه پټي د خوب نه پټي سکه چې د الله امر دی کنه د الله حکم دی باید پزای شي زوی توای د زوی قربانۍ ته ګوره زوی جرأت ته ګوره هغه ورته وای چې ففعل ما ترى ی پلا را وکه هغه چې تا بخوب ګیلله هغه تر سرکه سکد یا الله حکم دی په دې کې به دی الله راځوي نو ډېر سړی د سي حیران شې زمون قربانۍ او زمون حالت ته ګوره د انوياء عليه السلام حالت ګوره هغه دی الله د هر امر تابع او حتی د خپل ذلت ټوټه چې اولاد د ذلت ټوټه دی ګوره دینه تلګه دی الله امر پزایوي نو دا زموږ تاسې د جد ابراهيم عليه السلام سنت نهغه وقته فلسفه شروع شوې ده او د قرباني حکم جناب الکوزی صاحب دا واجب دی هغه چا باندې واجب دی چې هغه صاحب دیني صاحب دیني صاحب تختنوي نو هغه باندې قرباني کول واجب دی او کسو قرباني نکوي بي پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمای من کان له سع فلم یضحی ذای قویبنا الہ مصلانا هغه څوک چې وسلري قدرت لري تاوان دې لري چې د قرباني وکي او د قرباني نکوي نو دې زمون مصلا زمون عيدګا ته ناراضي دومره سخت هغه بیان کړی پیغمبر سلام چې څوک د قرباني نه انکار کوي د قرباني ته بهانه لټول د قرباني لپاره او دا کول چې رما باندینه کیږي زدغه سیم زدغه سیم دا سرونو دای نو قربانی کول دا اصل دې د قرباني حکم واجب, واجب دی قرباني په هغه چا باندې واجب دی چې هغه صاحب د نصاب وي او صاحب د نصاب معينه وي چې د قرباني لپاره قوم نصاب تعین شوی نو د قرباني فلسفه د قرباني حکمتونه همدارې چې د مسلمان سره په کې تعاون دای. دی د مسلمان سره په کې همکاري دی او بلغت حکمت دې د الله په نوم باندې قرباني کیږي یا الله په نوم باندې ذبح کیږي هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حضرت ابراهیم علیه الصلاه والسلام هغه سنت څخه کیږي راجوند کیږي د قرباني فلسفه او د قرباني فضیلت او څوک شنو کی هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زموږ مصلا یا زموږ عیلګاته دل رازي زګه شی یو واجب امر ترک کړي واجب امر ترک شي نو هغه بیا عظيمه ګناه دی نو قربانی زیات فضایل لري دي قرباني زیات فضیلتون دي الله تعالی د هغه په مال او د رایې کې برکت آی چې وي د قرباني لپاره ځکه چې الله چاته مال ورکه هغه په هغه باندې امتحانېږي دغه مال او دنیا او اولاد هر څنې نعمت الله چدی د کني دا نعمت ته ورسره زمونکې د امتحان زریعه هم ګرځي امتحان زریعه په دې معنا چې الله تا ته مال درکو درای درکا امتحان دی په الله بده کې چې دا ته دې کې الله حق ادا کوي کنه ادا کوي د کوم فقیر مسكين حق په کې ادا کوي کنه ادا کوي کبه دې امتحان کې سړی کامیاب شو کامیاب او ناکام شلاړو ختم دی نو الله فرمایي چې ولا ان شکرتم لازیدنکم کچې تاسو زما د نعمتونو شکران گی وکړه زبه د نعمت تاسو ته زیاتومه د نعمت کې به اضافه وال راځي زیادت براځي قول ان كفرتم ک تاسو نه شکر وکړه زموږ د نعمت قدر او عزت باندې پوه نه شوې نو ان عذاب لشدید زموږ عذاب ډیر سخت دی ز به ډیر سخت عذاب ورکوما نو حزارو څوک چې وسطي قرباني لري باید قرباني وکي زکه چې پدې کې د مسلمان سره هم دردي دی او بل دا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه و سلم او د جناب حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام یو سنت را جند کیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوه قربانی کول جنابال کو زیسب یو قربانی به د خپل ځان لپاره <محرمت> کوله یو قربانی به ټول امت لپاره کوله سبحان الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قربانی د ګور <محرم> د پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبت ته ګور د خپل امت سره چې د خپل ځان لپاره به هم قربانی کوله او د خپل امت نه به هم یو قربانی کوله او مونږ تاسو لرو او دې ته ضرور دی چې سړی هر عبادت کوي علمي طریق سره وکي د هر عبادت هدف دا دی چې هغه عبادت باید علمي بڼه ولري یو زو مختص عبادت دي چې میراث دي پلار او نیکو جنره پدشي هغه عبادت کوو بس نه اصل دا دی چې عبادت کوي هغه باید علمي عبادت وشي دي قرباني 파ړم باید انسان چېډنه وکي چې د قرباني طریقه سره قم دی په کوم رقم حلالي کې پڅوخه زبحه وکو سین خلک قرباني کوي د منزه مخ کې مذنی وشیدرا شذب حوکه خلاص پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای وایچا چې دی اختر د منځنه مخ کې قربانی یا ذبح وکړه هغه صدقه لبسه قربانی نه ده وجوب ادا نشول دی قربانی طریقه ده چې کله دی اختر منځ وشی راشی بس قربانی وکي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای دی اختر په ورځ بهترین عمل دی الله په نسبت احراق دم دی وینات یو ل حیوان چې هغه قربانی کیږي نو دا قربانی کول دا د حضرت ابراهيم عليه صلوات و سلام عظیم سنتي او زموږ تاسې په امت کې حکم دی وجوب حکم ده واجب ده دی واجب دی چې څوک وسلري صاحب دي نصاب به قرباني وشي او زين خلک قرباني کوي ټوله په یخوان کې زندګي دي د جمی د پارژمي خرچه برابرې دا کار اگر چې اشكال نه لري خو لکه همدردینه کېږي پکه هغه دې مسلمان سره خو خوګین کېږي یتیم مسكين غریب پاتې دی دی غوي الله دې اجر درک دی غوي حق پکې پاتې کېږي دې قربانې هدف فلسفه دا دی چې باید د فقراء او د مساکینو او د یتیمانو او د کوندو د ټول حق پکې ادا شي شریعت در تخلا را خوله چې دې قربانې غوقدره حصېکه یو حصه لاستخبلشوا یو حصه اقربوشوا څوک چې در سره قربان دي یو حصه فقراء او مساکینو شلا نو په دې دروحي سوچ تقسیم شي خپل حصه دې هم کیږي د فقراو هم کیږي همدردي هم کیږي هرڅه الپ کیڅ کیږي اجرا کیږي الله دې جردک ولې صاحب چراغ لې خبرونه ته کور آباد خوشاله اوسي ډیره زیات مننه خوشاله اوسي به همدارفی د ورځ مبارکي درته و ټولو مسلمانانو ته الله آباد لره خوشاله اوسي لکه څنګه چې پټولنه کتاب سم غرزندې وي منګه هم غرزندې و ګرزو په دې وساني وخت کې قیمتي په دو قانون کې ا د نړۍ ولوسنه مخ سر اړډی کې نی شي خپل نظرونه را سره شریکي به هم د ټکر پیخي ام ډیری دی. دي ولوسنه د چکر لپاره یو ول سوالیتہ بل ول سوالیتہ یو ولایت نه بل ولایت ته زی چکر لپاره پیغام څه پیغام لري ولوسنه ته مهرباني منه له کوم ځای څخه پیغام خدا دی چې ننده عرفه ورځ د الله په ان شاء الله ممتاز مغفرت کوي بنا بر قول پیغمبر صلی الله علیه و سلم نو دینه باد بیا شیطان خپل کار شروع کوي خپل فعالیت شروع کوي ممتاز د نور لارو طرف ته دعوت کوي کش کوي لکه څنګه چې په باد یخت ورځ د ځوانان به ملي کوي ميلو تبزي اول خز طول امه مسلماته مخکل مخ کې د عرفه دی ورځ او د لوی اختر دی ورځ اخترم مبارکی وایم الله د د سوکالی او ډک د امنی ډک اخترم متنسب کی <تصفح> او بل پیغام د دا داد جناب الکزی صاحب چې ځوانانو ته می دغه پیغام دی چې ځوانانو د معاصیت نه ځان وساتئ د ګنا نه ځان وساتئ په دې چا کر کې اکثره وخت د انسان نه ګونات تر سره کیږي د انسان نه معاصیت تر سره کیږي همغه معاصیت زریعه دی چکر زریعه دی نور عملو کیږي نو پټولو ځوانانو پټولو وطنوالمه د غک دی چې اختر د صلح امنيت په فضا کې ولمنځي او دی عرفه پورز دی اختر پورز دی ټول امت مسلمه لپاره خاص کر زمون زوریدلی افغانان لپاره د خیر دعا وکي د امن او د صلح د امنيت دعا وکي اولاله د غورزې په زریعي د غورزې په برکت زمون تاسې وطن کې ام سکالي او قران نظام نافذ کې ډیرم من کوربهت خوشحالو سي راغلي خبراونته قدرمن لیدونکو مولاي صاحب ګلغني وحيد صاحب را سره په نې خبرونه کې چې د زلحيجه د لسورزو فضیلت باندې وګغی د او د عرفي د ورزې فضیلت باندې د قرباني په حکم باندې وګغی د الله دی تو تاجرنور کې تاسو ته د امام الله جردر کې چې تر دې دمه پورې به مخبرونه لیدلې کوربهت خوشحالو سي له دویونکو په خبرونه کې به تاسو نظرونه هم راخلو تاسو هم را کولی شئ را سره اړېکونې خپل نظر سره په خبرونه کې شریک زه لاندې ځان د میته د مینابات خبرونه مه راوي مو سر پاتې